لزانونو دی راوزی او زانونه دی اوچت کړي لزانونو دی راوزی او زانونه دی اوچت کړي د نظر نه غورځېدلي کردارونه دی اوچت کړي لزانونو دی راوزی او زانونه دی اوچت کړي د نظر نه غورځېدلي کردارونه دی اوچت کړي ټیټېدو نه خو به ښه وي چې سرونه نذرانه کړو ټیټېدو نه خو به ښه وي چې سرونه نذرانه کړو دا خبره چې څوک مني نو لاسونه دې اوچت کړي ټیټېدو نه خو به ښه وي چې سرونه نذرانه کړو دا خبره چې څوک مني نو لاسونه دې اوچت کړي په توکل ورکوو غاړه د حالاتو سمندر ته په توکل ورکوو غاړه د حالاتو سمندر ته بس زلمي د مټې راخ کي او سرونه دې اوچت کړي د ژوندون مبارزه کې سر او مال قربانول دي د ژوندون مبارزه کې سر او مال قربانول دي که څوک غواړي نو راځئ د بیراغونه دې اوچت کړي په رڼا لارو د کلي چنارونه بربنډ ګرځي په رڼا لارو د کلي چنارونه بربنډ ګرځي اوسېدونکي د کورونو دیوالونه دې اوچت کړي په رڼا لارو د کلي چنارونه بربنډ ګرځي اوسېدونکي د کورونو دیوالونه دې اوچت کړي بې له شور او بې له جنګه فیصله د امن کیږي بې له شور او بې له جنګه فیصله د امن کیږي پښتانه دې پښتانه شي قلمونه دې اوچت کړي شاعران د پښتو ژبې د پښتو له ادب زاره شاعران د پښتو ژبې د پښتو له ادب زاره ویناوي او د خپل فکر معیارونه دې اوچت کړي ما د زلفو په سایه ګله ځان دما کولو ما د زلفو په سایه ګله ځان دما کولو نور قسمې کړي هم وي قسمونه دې اوچت کړي ټیټېدو نه خو به ښه وي چې سرونه نذرانه کړو دا خبره چې څوک مني نو لاسونه دې اوچت کړي په توکل ورکوو غاړه د حالاتو سمندر ته بس زلمي د مټې راخ کي او سرونه دې اوچت کړي ما د زلفو په سایه ګله ځان دما کولو ما د زلفو په سایه ګله ځان دما کولو نور قسمې کړي هم وي قسمونه دې اوچت کړي نور قسمې کړي هم وي قسمونه دې اوچت کړي